بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. چونکہ بدی دور کی غیر مقلدین حضرات دا لگیا دی امو مقلدین حضراتنا بار بار قسم قسم تپسونه کوي او تقلید بندی اترد کوي نمو تقلید بندی لگیایو. تقلید څلور امامون دی، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمهم الله تعالی علیہ. ادغو تقلید متوسو کو چوک امام سے چوک دی امام مالک سے اور چوک امام احمد بن حنبل اور چوک دی امام شفیع رحمۃ اللہ علیہ چونکہ مو خپلا تقلید کو دی امام سے اوزیزن کی اواز شبہ بکی پتی کیږي څه مجتهدین غډیر دي، صحابه کرامو کې هم وو، تابعینو کې هم وو، تبع تابعینو کې هم وو، بیا ائمه اربعہ امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد رحمهم الله تعالی ادغو څلورو کې تقلید ویری کول شي. دی بل چو تقلید ویری نشي کولا، خاص کر صحابه کرام چې دغه فضایل احادیثو کې بیان شوی دي یغو تقلید ویری نشي کولا. ندیدی جواب دا غیا صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم یقینا ائمه اربعانا په درجه کې ډیر افضل دي او ائمه اربعه تقلید مودی دی واجنه نه کو چې صحابه کرامونه افضل دي بلکې ای دی واجنه دغه تقلید کول شي. څه تقلید په هغه مسایلو کې ضروری ده څه د هغه کې په هر باب کې هر فصل هر قسم ته مسائل څوک ائمه اربعه مذاهب کې لیکلي شوی دي رجم کړي شوی تر دې پورې چې کتاب طهارت نه ونیسي تر کتاب الفرائض پورې عبادات معاملات هر شپه کې هر یوه مسله رجم کړي شوی ده. دا نومره تفصیل سره مسلې صحابه کرام رضی الله عنهم په زمانه کې دا نومره مذهب نو لیکل شوی، نه دي تبعین او نه دي تبع تبعین وغیره. بیا ائمه اربعه مو پرېږدو بیا به چا تقلید کوو نو ایدی واجنه دي ائمه اربعه تقلید اختیارول شي. علاوه دغه څلورو ته د قرآن او د حدیث تفصیلی علم ورکړو او د استنباط مهارت تام علاوه ورکړو. حتی حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم څوره قدر احادیث دي صحابه کرامو په ذریعه سره عالم کې پیلو شوي هغه ټول حدیثونه دغه څلور نه څلور امامونو سره موجود دي. دا خو کېدای شي چې یو روایت یو عالم سره نه وي او دا نشي کېدلی څه روایتونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم موجود وي او دغه کې یو تن سره هم نه وي، دا نشي کېدلی. شاه ولی الله صاحب محدث دیلوی رحمت الله علیه په شرح موطا کې لیکلي دي د حدیث نشر او اشاعت او د مدینه طیبه علمی مرکزیت حالت لیکل ده. صدا څلور امامون دسي دي چې دغه علم اټول عالم کې پیلو ده او هغه څلور امامون امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد رحمت الله علیه دي. دیزو کې یو سوال کیږي صدا ویلي ضروری ده ستب تقلید دی ایو امام کوي دغه څه رج د څه ایو مسله دی ایو امام ول روغلی بل مسله دی بل امام ول روغلی لکه څنګه دي صحابه کرامو په دور کې یا دي تابعین په دور کې باندې طریقه وا په اټول مذهب کې په ایو تن باندې انحصار ویل د څه ایو امام تقلید کوي. دې جواب به دا غدا هغه زمانه کې خیر ولا غلبات زیاته وا نفسانی خواهشات عامتن په دین کې هغه هیڅ دخل نه و. دې واجنه کوم سړي به چې و لوی مشر نه به مسلې ته پوس وکړلو نیک نیت سره نو هغه باندې به عمل کولو چا مسله به دي نفس مطابق وا یا به دي خلاف وا. مگر بعد کې د کوم اوس دور دا اخی دا خبره پوتې نشوله خلکو کې داسې حالات پیدا شروع سیوا مسله به عالم نه تپوس وکړلو که مسله به دي ته په طبیعت باندې خارونه کړله بیا به بل عالم نه تپوس کولو حتی کوم ځای کې به دي ته مسلې کې سهولت او عام مسله به خپلوله. نو دا چونکې نفس خواهشات شولو څه ایتو طبیعت مطابق مسله وي ته هغه پسې ځي او په دې کې بعض دفعه ډېره لویه خرابي هم رسي. مثلا یو سړی د اوداسې وکړلو خپلې بیبي باندې لوس ولګولو نو امام شفیع رحمت الله په مذهب باندې هغه ته پکار ده چې دوباره اوداس وکړي ویلې زه دې سره اوداس متېږي هغه په نسبت دی. اوس که چا ورته ویل چې ته اوداس مو شولو هغه سړی ورته زه خو امام شفیع رحمت الله په مسلک باندې نه مذهب باندې نه زه د امام ابو حنیفه رحمت الله تقلید کوم هغه په نسبت باندې دا اوداس نه متېږي بلکې هغه په نسبت دا اوداس ټیک ده. بیا اندغ سړي الټه وکړلې په دې باندې و حنفي مذهب ولا وته ویلو
سیتو خو اوداس مو چلو دوباره اوداس وکا ځکه چې امام ابو حنیفه رحمت الله فرمایي سولټاوي سره اوداس متیږي. هغه جواب وکړو چې زه د امام صاحب تقلید نه کوم، زه امام شفیع رحمت الله په مذهب باندې هغه تقلید کوم، هغه په نسبت باندې اولټاوي سره اوداس نه متیږي، لہذا مو اوداس شته ده. نو اوس دغه سړی اندي اوداس سره که الموز وکي ایدي الموز نه د امام شفیع رحمت الله په مسلک باندې وشولو او نه د امام ابو حنیفه رحمت الله په مسلک باندې وشولو، او دی کورته تلفیق یلی شي او دا بالاجماع باطل او ناجایز ده. په حقیقت کې دا طریقه چې کوم اختیار کړل شو نه د امام شفیع رحمت الله تقلید وشو او نه د امام ابو حنیفه رحمت الله تقلید وشولو، بلکې دا د نفس خواهشات یو قسم ته اتباع شول چې شرعاً د ممنوع ده. نو د دین نتیجه دا غته سړی بلیاري نه به بلیاري شي او دین مو باندې کړی شي ولا تتبع الهوا فيضلك عن سبيل الله. ته د نفس خواهشات ته اتباع ماغه توبه الا پوک لاري نه دا یعنی هټو کی دې وجنه ضروری ده ست د ایو امام تقلید وکي قران پاک کې دی اتباع ته انابت لشي دي یعنی رجوع الى الله تعالی شي وتبع سبيل من اناب الیا. تاسو دی او خلکو اتباع وکي د خلکو لاري اتباع وکي څو چوک ایمو طرف ته رجوع کوي. نو په دې بنا باندې مجموعي حالاتو کې کچوته امام ابو حنیفه رحمت الله دیغه ځنی غالب متعلق امام سے بوتا صحیح ولی در شو پکور دا هغه تقلید وکي یعنی کچې دا ته پاتې ولې د امام سے به حکم تقلید مو کوو هغه اجتهاد حکم کړه دا د قران او د حدیث زیات موافق ایدی ولا تقلید اجتهاد حکم دا مناسب ده یغه تقلید وکړي شي کچوته امام مالک رحمت الله چوته امام شفیع رحمت الله چوته امام احمد رحمت الله چوته د تقلید یعنی د هغه د ګمون مطابق صحیح ولګي درو په کوم څه هغه تقلید وکي دا صحیح نه ده چې یو امام پرې دی کله دا خو غیبل امام خپل کا بل پرې دو بل اختیار کا نه دي دا بغیر د اجازه شرعیه نه دي ته تلفیق یې رشي دا خواهشات نفسانی اتباع کول دي چې دین ته چې به سړی ډېر وریا پریزي او گمراه بشي. چنانچه مولانا محمد حسین صاحب ډېر زمانه پرې د تقلید مخالفت کړیا او دینه بعد د تقلید نه کولو کومه تجربه دي شوی دا نو خپل رساله اشاعت السنه جلد اولسم عدد 2 صفحه 53 باندې لیکي سپیندویش کوله تجربه مداغه دا مته دا معلومه شوه چې کوم خلک به علم سره مجتهد مطلق او مطلقی تقلید پریا خدا هغه اخر کې بیا اسلام نه هم وتله ده. په دې کې بعضی خلک عیسایان شوي دي، بعضی خلک لمذهبه څوک دی و دین او د مذهب پابندي نه کوي او احکام شریعت یغه په ذریعه سره د فسق او خروج د دې اندي ازاده نتیجه ده. کوم خلکو دی ایو امام تقلید نه کړه نه د احکام شریعت کې هغه انده واجه ته د فسق او خروج چې اسلام نشوي هغه دی اندي ازاده واجه ده. دې واجنه صدایونه لوی لوی بشموره غټ علما سغو تعالی په د قران پاک کې لوی بصیرت ور کړو او علم حدیث او اثار صحابه کې بشموره خزانه غو سره وسراوا او خشیت تقوا یا غوزلونو کې یعنی زلونه ونه ډاکو صدقو خپل ژوندۍ هر واګو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت مطابق روشن کړی وا او دا اټولو فضایل او د کمالات په وجود هغه تقلید کړه دا بلکې کچې ته دا ویل شي الله تعالی د خلکو د کوم کمالات او د خپل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اتباع وکړي او د خپل د دین خدمونه جوړ کړي اولیاء کرام او مجتهدین اعظم دا د اندي تقلید دی واجنه کېدل شي. دا خبره به ان شاء الله مبالغه ورکې نه وي. بهرحال د تقلید متعلق کومي اهمي ضروري خبرې وي الله تعالی د موږ ته په دې باندې پوهه نصیب کړي سمجھ نصیب کړي ان شاء الله مختبه مو دا خبره ثابتو چې تقلید په باره کې قرآن هم حکم کړی دا احادیث کې هم د تقلید حکم راغلی. الله تعالی د موږ ته په دې باندې پوهه هم نصیب کړي سمجھ نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.